افغانستان او چین د ولسمشرانو ترمنځ د همکاریو د څلورو هوکړه لیکونو لاسلیک. راندازی یک دیپلماسی فعال و آگاهانه و با دید کلامی که اقتصاد افغانستان را کام طرف خیلی بره بیشتر ابتکار عمل در همچین نشست ها بده سید لندن لکنفرانس مخی در افغان کابینه در جورت احتمال او در اسلامی دولت در دل لخواد در بریتانوی خبریال در ویدیو خبریده بسم الله الرحمن الرحیم داریانا تلویزیون گران لیدون کو السلام علیکم او وقت مو بخیر نن سه شنبه روان مریض کال د لړمش بګما چې د 2014 میلادي کال د اکتوبر له 28 سره سمون خوري زه زمریالی عباسینی افغان ولسمشر ډاکټر اشرف غنی احمد زایبا د چین د سفر په ترڅ کې له چینی چارواکو سره ځینې هوکړه لیکونه لاسلیک کړي افغان کارپوهان په دې باور دي چې د چین او افغانستان د اړیکو نږدې کیدل به په افغانستان کې د سولې له ټینګښت سره مرسته وکړي ځینې نور بیا وایي چې د یو اقتصادي قدرت په توګه له چین سره د افغانستان غښتلي اړیکې د هیواد په اقتصادي وده هم مثبت اغیز ښیندي د چین پلازمېنې پیکینګ ته ورغلي واټونه افغان ولسمشر ډاکټر اشرف غنی احمدزی ته د ښه راغلاست په ډول د افغانستان په ملي بیرغ ښایسته شوی دی افغان ولسمشر ښاغلی احمدزی چین ته په څلورو ورځني رسمي سفر تللی دی افغان ولسمشر به د آسیا زړه هیوادونو په غونډې کې د ګډون سربیره د چین له ولسمشر لومړي وزیر او د ولسي جرګې له رئیس سره د جلا کتنو تر څنګ له چیني چارواکو سره دوه هوکړه لیکونه هم لاسلیک کړي ویل کېږي یو هوکړه لیک به د سیاسي او بل به د اقتصادي همکاریو په برخه کې وي خوب است که افغانستان از این به بعد با راندازی یک دیپلماسی فعال و آگاهانه و با یک دید کلانی که اقتصاد افغانستان به کام طرف میخواه ببره بیشتر ابتکار عمل در همچین نشست ها به دست بگیره تا بتونه افغانستان جایگاه بهینه خود از نظر اقتصادی در این منطقه ایراز بکنه که چیری رئیس جمهور وکولی سیس افغانستان و چین په منځ کې د ترانزیتی لاره چې سرک او د ریل پټلۍ ده دا جوړ سي نو موږ کولی سو چې ډېر په اسانۍ سره خپل خام مواد د چین مارکیټونو ته ورسوو تمه کېږي چې چین به د دغو اړیکو په رڼا کې د افغانستان د سولې له بهیر سره مرستندوی ثابت شي ای پتانسیل مورد توجه حکومت افغانستان هست برای تسهیل در پروسه صلح به استفاده از روابطی که چین با پاکستان داره برای جلب همکاری پاکستان در راستای تامین امنیت و به موافقت رسیدن پروسه صلح در کشور چین ته د افغان ولسمشر ډاکټر اشرف غنی احمدزی سره په دغه سفر کې یو شمېر ملي سوداګر هم ولدي چې دوی به له چیني سوداګرو سره وګوري ټاکل شوی چې افغان ولسمشر به د شینهوا په پوهنتون کې د وینا سربیره په هغه ګردي میز کې هم ګډون وکړي چې د چین او افغانستان او د سیمې د اړیکو په هکله جوړیږي چین د افغانستان ګاونډی او د نړۍ له سترو اقتصادي قدرتونو څخه شمېرل کیږي چې له افغانستان سره یې اړیکې ډېرې نږدې شوي دي یو شمېر چینایي شرکتونو وارد مخه په افغانستان کې د کانونو د استخراج په برخه کې پانګونه کړې ده د چین او افغانستان ولسمشرانو په اقتصادي ډیپلوماټیکو او د اوږدمهالو همکاریو په برخو کې څلور بیلابیل هوکړه لیکونه لاسلیک کړل افغان ولسمشر چینی چارواکو ته ویلي چې چین او د سویلي آسیا هیوادونه د افغانستان د سولې او ثبات سره مرسته کولی شي په دې اړه به وروسته نور جزئیات هم در وړاندې کړي خو تر هغې مخکې بیا هم د افغانستان د کابینې په اړه د نویو څرګندونو په لور ځو د افغانستان نوې کابینه به د لندن له ناستې مخکې په کار پیل وکړي د کابینې د جوړولو په موخه د جوړ شوي کمیسون غړي وای کارونه یې په مخ تللي او ژر به نوې کابینه ولسي جرګې ته ور معرفي کړي بل خوا د ولسي جرګې ځینې غړي او کارپوهان هم غواړي د هیواد د چارو د تنظیم لپاره دې نوې کابینه په کار پیل وکړي په افغانستان کې د ملي یووالي د حکومت له جوړېدو شاوخوا یوه میاشت تېرېږي بلخوا د لندن ناسته چې هېواد له اقتصادي پوځي او سیاسي اړخه ډېره مهمه ده د روان میلادي کال د دسمبر میاشتې په څلورمه ترسره کېږي په همدې حال کې د نوې کابینې د جوړولو لپاره ګمارل شوی کمیسون وایي د لندن له ناستې مخکې به نوې کابینه معرفي او له ولسي جرګې د باور رایې واخلي دوی په وینا کارونه یې ځکه ورو په مخ ځي چې د افرادو په ګمارنه کې وړتیا او ښې مخینې ته پاملرنه کېږي تعهدی که وجود داره برای آرامش افغانستان برای پیشرفت و
ترقی افغانستان با این تعهد و با این احساسی که ما در بین تیم ها میبینم برای احتمال زیاد میره که کار قبل از او صورت بگیره. کمی زمانگیر است مگر انشاءالله امیدواری ها خیلی زیاد است که در آینده بسیار نزدیک حکومت تشکیل شه و کابینه اعلان شه. پامدار کې د ولسی جرګې ځینې غړي وایي کنه به کابینه ژر معرفي نشي او د لندن له ناستې مخکې د باور رایې وانخلي نړیواله ټولنه به په لنډمهاله کابینه باور ونه کړي. میهالا کارا در کل وزارتخانه فلج است. وقت کنفرانس های بین المللی به خاطر افغانستان دایر میشه و مردم دونرها چشم میبنده که با وزرایی که بالاخره ابزار تطبیق پروژه هستند اینا باید در اون جلسات حضور داشته باشه یا حداقل وزیر رئیس جمهور اطمینان بده که کابینه ما تشکیل شد و ما آماده تطبیق پروژه ها و اینا هستیم. یو شمیر کارپوهان هم په دې باور دي چې د کابینې د جوړېدو لپاره پس کار به کورنۍ او بهرنۍ بې باوري زیاته کړي. کاهش پیدا نکنه و همچنان مردم از این بابت بسیار نگرانی داره. باید برای کاهش میزان نگرانی مردم هم باید کابینه ایجاد شود تا اعتماد مردم و اعتماد جامعه جهانی روی نظام پخته تر شود. اوس د افغانستان د کابینې ټول وزیران سرپرستان دي او د قانون له مخې کېدای شي تر 14 ورځو دوی د سرپرستانو په توګه دندې ترسره کړي. په همدې وخت کې د حکومت اجرایوي رئیس ډاکټر عبدالله عبدالله وایي د نوې کابینې جوړښت ته تر اوسه د لاسلام مشورو په حال کې دي. هغه د صلح او فلاح د ملي جبهې له غړو سره په لیدنه کې وویل چې د ملي یووالي د حکومت بنسټ ایښودل شوی دی. د نوي حکومت د کار له پیل څخه له یوې میاشتې ډیر وخت تیریږي خو لا هم نوې کابینه نه ده جوړه شوې. حکومت وحدت ملی که شکل میگیره تهداب اولیش گذاشته شده اما هنوز حکومت تکمیل نشده، کابینه و تعییناتی که باید روی دست گرفته شده هنوز هم مشوره ها رویش دوام داره. د مالی وزارت وایي هغه وزارتونه او دولتي ادارو چې خپله پرمختیایي بودجه نه ده مصرف کړې باید ولس او خلکو ته ځواب ورکړي. د مالی وزارت د مسؤلینو په وینا یو شمیر وزارتونه نه دي توانېدلي چې په پوره ډول خپلې پراختیایي بودجې ولګوي. اسلام حجاب په دې اړه دغه رپورټ راکوي. د مالی وزارت وایي یو شمیر وزارتونه او دولتي ادارې نه دي توانېدلي چې خپلې پرمختیایي بودیجې ولګوي. دغه وزارت وایي چې د پرمختیایي بودیجو د نه مصرف یو لامل په وزارتونو کې د وړتیاو نشتون دی. په انکشافي غیر اختیاري کې بیا مستقیما وزارتخانی مسؤلیت لري چې په دې اړه ځواب ووایي، ځکه چې هغه پروژې مستقیما د ډونر له خوا نه تمویلیږي او باید کمکاري پکې ونه شي، په خپل وخت سره تطبیق شي. بیا د دې نور لاملونه هم دي. په ډیرو وزارتونو کې د ظرفیت کمبود چې کافي ظرفیت نه لري. په داسې حال کې چې د 1993 مالی کال په وروستي پړاو کې دی، ځینو وزارتونو له خپلو پرمختیایي بودیجو څخه کمه برخه لګولې ده. دفاع وزارت له 3 میلیارده افغانیو څخه 19% مصرف کړي. د کورنیو چارو وزارت له 14 میلیارده افغانیو څخه 2% مصرف کړي. د اوبو او انرژي وزارت له 11 میلیارده افغانیو څخه 13% مصرف کړي. د مخابرات وزارت له 2 میلیارده افغانیو څخه 13% مصرف کړي. د لوړو زده کړو وزارت له 15 میلیارده افغانیو څخه 28% مصرف کړي. د کلیو د بیا جوړولو او پراختیا وزارت له 28 میلیارده افغانیو څخه 45% مصرف کړي. د پوهنې وزارت له 15 میلیارده افغانیو څخه 14% مصرف کړي. ولسی جرګه هم نه ده توانېدلې چې خپله انکشافي بودیجه مصرف کړي او مصرف یې صفر دی. د عامې روغتیا وزارت له 15 میلیارده افغانیو څخه 30% مصرف کړي. د فواید عامه وزارت له 30 میلیارده افغانیو څخه 10% مصرف کړي. د کرنې او مالداری وزارت له 9 میلیارده افغانیو څخه 6% مصرف کړي. د مالیه وزارت له 4 میلیارده افغانیو څخه 8% مصرف کړي. د قانون وزارت له 1 میلیارد افغانیو څخه 2% مصرف کړي. د پارلماني چارو وزارت له 90 میلیونه افغانیو څخه 1% مصرف کړي. او د بهرنیو چارو وزارت له 1 میلیارد افغانیو څخه 9% مصرف کړي ده. د مالیه وزارت چارواکي وایي په دغه وزارتونو کې یو شمیر کلیدي وزارتونه هم شته چې پرمختیایي بودیجه د شیکاګو د ناستې په اساس په غیر اختیاري ډول ده، چې هغوی هم نه دي توانېدلي چې ټوله بودیجه او یا یې ستره برخه ولګوي.
د هرات د لیلامۍ پر سړک د دوو ناپیژانده کسانو په برید کې دوه پولیس سرتیري وژل شوي دي. دغه برید چې نن له غرمې وروسته د دو بجو په شاوخوا کې وشو، د یوې ښځې او یو ماشوم په ګډون 15 کسان په کې ټپیان شوي هم دي. برید کوونکو د دوو ساعتونو لپاره د هستوګنې له یوه ځایه له امنیتي ځواکونو سره نښته پیل کړه چې په پایله کې دواړه وژل شول. د روان کال په بهیر کې دا د وسلوالو لومړی برید دی چې د هرات په مرکز کې کیږي. دو برید کوونکو د سه‌شنبې له غرمې وروسته د یوې نیمې بجې په شاوخوا کې د هرات ښار د زرګرۍ بازار عادي بهیر د کلاشنکوفونو او ځانمرګو بریدونو په کولو سره ګډوډ کړ. شاهدان وایي برید کوونکي چې څلور کسان وو، پرته له دې چې د سرتیرو او عادي خلکو ترمنځ توپیر وکړي، په ډزو پیل وکړ. هم کلاشینکوفونو کې په طرف مې سیاسرا مې گو برم ناسته کې برم زمینی فیر مې کبرو په بده برو زمین فیر مې کا میگو ناسته کې برا داخل زرگری هم مجرات کې برا صدا فیر فیر شو یا که از بچوره نیچ بزدم او اون اون خونه یا مونږ برخت از معمولیات اینو برا دینه بودا تو مصالح بوده برا دینه بودا مونږ ور بزات بیا مدام کې چې داخل شدم برفتم. لبریت سوشی به ورو سامنیتی ځواکونه سیمه ته ورسیدل او کلا بندې کړه. هټیوال له سیمه وتښتیدل او وسلوالو په یو کوڅه کې کمین ونیو. په دغه سیمه کې سخت نه خطر روانه ده. دا ورسی لیکه ده چې وسلوالو برید کوونکی ایثار شول. له کابو دو ساعت نه خطی ورسه دواړه برید کوونکی ووشل شول. دو نفر از تروریستا داخل یک کوچه بسیار تنگ و باریک گیر آمده بودند و از خود دفاع میکردند و یکی از آن واسکات انتحاری هم داشت که با هماهنگی خاصی که بین نیروهای امنیتی بود در دوی ازیاد بین رفت سلاح دست داشته از یار توری که میبینید به دست آوردیم و دشمن کاملا از بین رفت. امنیتی سرتیری لدی عمل چه وصله والی المنز یورل خواخ کاری خلک هم خوشحال بریخی چه دغه خطر المنز اولار خو پردی سربیره دو پولیسو په شمول څلور کسان ووژل شول او 15 نور چې 15 خزی او یو ماشوم هم پکشته ټپیان شول. شده ها شامل دو فرد از افراد پولیس هستند و دو تن از مهاجمینی هستند که در محل ایروداد جان باختن و از اونها به شفاخانه حوزه بیرات انتقال داده شده. 15 نفر مجروحی که در شفاخانه به ثبت راجع سر رسیده در حدود 5 خانم یک کودک و متبقی افراد میانسال و بزرگسالی هستند از طبقه ذکور که مجروح شدن و به شفاخانه حوزه ویرات به ثبت راجع سر رسیدند. د دې برید موخه معلومه نشوه. خود هرات په ښار کې د امنیت له امله یو ځل بیا په خلکو کې اندېښنې راوټوکولې. مشران جرګه وایي د ولایتي شوراګانو د ټاکنو د وروستیو اعلام شویو پایلو په حق له دوی اوس څارنه نشي کولای. د مشران جرګې رئیس وایي په ټاکنو کې ستونزې وې خو د ولسواکۍ په چوکاټ کې د هر ولایت لپاره استازي مشخص شوي دي. دی وایي د قانون له مخې د دوی څارنه اوس ګټه نه لري او باید قانون تر پښو لاندې نه وای شوی. عبدالعزیز کریمی په دې اړه دغه رپورټ جوړ کړی. د شنبې په ورځ د ولایتي شوراګانو د ټاکنو وروستۍ پایلې اعلام شوې او په هغه مهال د مشرانو جرګې او شمېر غړو د ټاکنیزو کمیسیونونو کړنې د قناعت وړ ونه بللې. که څه هم چې د مشرانو جرګې لخوا یو پلاوي ته دنده سپارل شوې چې د ولایتي شوراګانو پایلې وڅېړي، خو د ټاکنو خپلواک کمیسیون ویلي چې دوی د ټاکنیزو شکایتونو د خپلواک کمیسیون د څېړنو په رڼا کې وروستۍ پایلې اعلام کړې. خو د مشرانو جرګې رئیس وایي چې اوس پایلې اعلام شوې او مشرانو جرګه نشي کولی چې په اړه یې څارنه وکړي. اغه مراحل چې دی هغه تیر شوی دی، اول نه باید توجه شوی مخکې د مراحل نه اوس کار څومره نظارت تاسو کې بې فایده دی، فایده نشته. نهایي لیست اعلان شوی، وکیلان اعلان شوی، سرټیفیکیټ ورکړ شوی، څه کولی شو؟ د مشرانو جرګې یو شمېر غړي د ټاکنو د خپلواک کمیسیون په چارواکو نیوکې وکړې او له حکومت یې وغوښتل چې د ټاکنو خپلواک کمیسیون کې سمون راولي، پرته له دې به راتلونکي ټاکنې هم له ستونزو سره مخامخ شي. حکومت وحدت ملی باید یک تجدید نظر بکنه که در آینده انتخابات هایی که مردم افغانستان در آینده پیش روی داره، یک کمیسیون بسیار شفاف، متخصص، متحد، صادق به مردم باشه، ایجاد بکنه. دیگه دفعه چی؟ در آینده دفعه در قصد دول مشکلات و جلوگیری سوی، مخنی و سوی بیتر در بولم چی؟ در چاکون و محترم کمیسیون که من تغییرات باید راسیم. د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د مسؤلینو په وینا شاوخوا 2500 کسانو د ورید 14 ټاکنو ته ځانونه کاندید کړي وو چې 455 د ولایتي شوراګانو د غړیو په توګه وټاکل شول چې په دوی کې 90 ښځې دي. له هغه وروسته چې د اسلامي دولت یا داعش لخوا دوه بهرني سرتی کسان اتبا په وژل شوي او د دوی سرونه غوڅ کړی شوي دي، یو ځل بیا د یو بل برټانوي اتبا تبه ویډیو خبره شوې ده. دا نور بهرني خبرونه هم تر لږ ځنډ وروسته.
بیا هم خراغلاست. د افغانستان او امریکا ګډې سوداګریزې ناستې لپاره چمتووالی نیول کیږي. ټاکل شوی د سوداګریزو خونو دغه لسمه ناسته د لیندۍ په نیمایي کې په واشنگټن کې ترسره شي. اسلام حجاب رپورټ راکړه. د افغانستان او امریکا د ګډ سوداګرۍ خونې لسګونه غړو په کابل کې د لسمې ناستې لپاره چې ټاکل شوي د لیندۍ له اتلسمې تر شلمې په امریکا کې ترسره شي د چمتووالي غونډه وکړه. د ګډې خونې مسؤلین وایي لسمې ناسته کې به په افغانستان کې د کانونو، برېښنا او ودانیزو برخو کې د امریکایي پانګوالو د پانګې د جذبولو هڅې وسي. دا خونه وایي په وروستیو کلونو کې امریکایي او افغان پانګوال په افغانستان کې په بېلابېلو برخو کې د لسګونو میلیونو ډالرو په پانګونې لپاره هڅه ولیدي. اکثرا همی شرکت های مشترکی که سرمایه گذاری مشترکی که در افغانستان بین امریکا و افغانستان میبینین نتیجه متنفرانس بوده. همه سکترهای مختلف ما در کنفرانس های سالانه خود که مچ میکن کنفرانس است دایی ما فوکس می داشته باشیم و پروگرام های دیگه هم در طول سال می داشته باشیم که مخصوص سر یک سکتر خاص فوکس خاص می داشته باشه. د ملي والی نوې حکومت هڅه کوي چې نړیوال په افغانستان کې پانګونې ته وهڅوي. په روان کال کې ټاکنیزو لانجو د کابل او واشنگټن ترمنځ د امنیتي او دفاعي هوکړه لیک نه لاسلیک، له افغانستان څخه د نړیوالو ځواکونو د وتو د بهیر پایل او ناامنیو په پانګونې او اقتصاد ناوړه اغیزه کړې ده. اوس هم د افغانیو پر وړاندې د یو شمېر بهرنیو پیسو بایې یو امریکایی ډالر و 50 افغانۍ نوی پولا یو یورو درې افغانۍ دیرش پولا یو انګلیسی پاوند و نوی افغانۍ د اماراتو یو درهم 15 افغانۍ شل پولا زر ایرانی تومان ولس افغانۍ او یا پولا او زر پاکستانی کلدارې هم 1520 افغانۍ. ګران لیدونکو، زما همکاره فوزیه وحدت را سره په استودیو کې ده چې سپورتي خبرونه به هم در وړاندې کړي. فوزیه، نن تاسو ښه راغلاست. له تاسو نه مننه. قدرمن لیدونکو سلام، سپورتي خبرونه هم تر لکسن وروسته. به هم خراغ لاست. د افغانستان د کرکټ د 19 کلونو ملي لوبډالې د پاکستان د کرکټ د 19 کلونو ملي لوبډالې ته ماته ورکړه. افغان لوبغاړو په لسو وکټو او اته د شوتوپونو پاکستانی لوبغاړي مات کړل. لوبا یا بیټنګ پاکستان پیل کړ. د باران له کبله اورونه 21 تر کم شول. پاکستانی لوبغاړو په 22 اورونو او 2 توپونو د ټولو لوبغاړو د سوځیدو په بدل کې 101 منډه جوړې کړې. افغان لوبغاړو په ډیر اسانه هدف پوره کړ. په دې لوبه کې چې د لاهور په قذافی لوبغاړي کې وشوه، د افغانستان لپاره حضرت الله زازی او شاهد الله حیرانون کې لوبه وکړه. دوی نورو افغان لوبغاړو ته د لوبه زحمت ورنه کړ. زازی شپږ شپېته او شاهد الله 3 منډې وکړې. زیور رحمان درې او مسلم موسی، جاوید رشید خان او جمعګل یو پاکستانی لوبغاړي وسوځول. ټاکل شوی ده چې افغانستان له پاکستان سره 3 لوبې ترسره کړي. دوهمه لوبه به د اکتوبر په 9 یعنې سبا په پام کې نیول شوې ده او وروستۍ سیالۍ به د جمعې په ورځ یعنې د اکتوبر پر 1:30 وي. تر دې مخکې د افغانستان او پاکستان د کرکټ د 19 کلونو لوبغاړو ترمنځ وروستۍ مسابقه هم څه کال په لاهور کې شوې وه. په تیرو سیالیو کې 2 پاکستان او 1 افغانستان ګټلې وه. د افغانستان تر ملي ټیم د 19 کلنو ټیم ښه ځلیږي او تر 19 کلنو 14 کلن لا ښه برېښي. دا مسئله د افغانستان د کرکټ راتلونکي ته هیلې لا زیاتې غوړوي. د افغانستان د کرکټ د 14 کلنو ټیم اوس په قطر کې دی او په روانو آسیایي سیالیو کې خپل سیالان یو په بل پسې ماتوي. د افغانستان د فوټبال سیالي د هیواد په وزنونو کې هممهاله پیل شوې. د هیواد په وزنونو کې حاضرو ټیمونو په هممهاله توګه د اتلو ټیمونو د ټاکلو لپاره لوبې کوي. د دې سیالیو په پای کې چې په وزنونو کې ترسره کیږي، ګټونکي ټیمونه د افغانستان د سراسري اتلولیو په سیالیو کې د ګډون جواز ترلاسه کوي. همدارنګه د کابل د غوره لیګ فوټبال سیالي چې له څو مودې راهیسې له سره پیل شوې، په پای کې د دې سیالیو ګټونکي ټیم د افغانستان د اتلولیو سیالیو ته
لاره مومي د دې سیالیو د ترسره کېدو موخه هم د استعدادونو پیژندل بلل شوی په تیرو کلونو کې فوټبال په افغانستان کې ډیر مینوال پیدا کړی تر دې کچه چې ځوانان او تنکی ځوانان فوټبال ته مخه کړې ده اوس هم د هیواد د ځینو سیمو د هوا د حالاتو وړاندوینه د هوا پیژندنې ادارې اټکل کوي چې سبا چهارشنبه په کابل کې لمر د تودوخې لوړ درجه 3.4 هرات لمر د تودوخې لوړ درجه 14.1 مزار شریف لمر د تودوخې لوړ درجه 12.2 جلال آباد آسمان ځای ځای وریځ د تودوخې لوړه درجه 24.4 کندهار آسمان شین د تودوخې لوړه درجه 21.2 او غزنی هم آسمان شین دی د تودوخې لوړه درجه 13.4 د مهال خبرونه له آریانا څخه په همدې ځای پای ته رسېدل تاسو څخه تر دې مهاله مننه کوم په آریانا نیوز کې مو تر لږ ځنډ وروسته بیا هم ملتیا الله اکبر